ټیک ټاک کې وارننګ ولې راځي د وارننګ څو قسمونه دي او دا وارننګ بیا موږ د خپل ټیک ټاک اکاونټ نه ختمولای څنګه شو په نن ویډیو کې تاسو مکمل په حکم کې تاسو دا ویډیو پوره وکړه نو تاسو په اکاونټ باندې چرته وارننګ نه راځي او که چرته وارننګ پیرا هم شي دغه وارننګ تاسو بیا په اسانه باندې د خپل اکاونټ نه ختمولای شي دا ویډیو تاسو ټیک ټاک اکاونټ لپاره ډیر زیات اهم ده تاسو دا پوره ګورئ دا مو میس کوئ ټول نو خو تاسو په دې باندې په حکم چې وارننګ په ټیک ټاک اکاونټ باندې ولې راځي وارننګ ال راځي چې کله تاسو په ټیک ټاک اکاونټ کې یو ویډیو تاسو دې اپلوډ کړئ چې هغه ټیک ټاک د پالیسۍ خلاف وي نو د ټیک ټاک پالیسۍ سره په ټوله باندې تاسو په یو ځای نشم کولای خو چې کوم کامن غلطیاں دي کوم چې تاسو کوئ کوم چې موږ کوو دا غي د وجه زموږ اکاونټ بین کیږي هغه په کې تاسو ته خیم چې دا غي د وجه تاسو اکاونټ بین کیږي د ټول نو کلم تاسو ویډیو خېجوي په ویډیو کې سره تم بس سکرین باندې نمبر مشو کوئ چې کله تاسو نمبر شو کوئ نو تاسو ویډیو وایلیشن وکړي تاسو په ټیک ټاک اکاونټ باندې وارننګ راشي اوس ویم نمبر دار تاسو په ویډیو کې چرته بچا باندې ظلم مکوئ زیاتره ملګری فنی ویډیوز جوړي چاله په کې سپیډ اور کی یا چرته په کې زناور باندې ظلم وشي او که چرته داسې ظلم پکې وشي نو هغه ویډیو چې کوم د ټیک ټاک د پالیسۍ خلاف تا دغه ویډیو تاسو په ټیک ټاک کې اپلوډ کړئ نو تاسو په ویډیو باندې با وارننګ راځي دریم نمبر تاسو په ویډیو کې چې کوم دی بلډ شو نشي مطلب یې نه پکې شو نشي که چرته تاسو په ویډیو کې یې نه شو شي نو تاسو ویډیو چې کوم دا وایلیشن کوي تاسو په ټیک ټاک اکاونټ باندې وارننګ راتلی د دې سره تاسو په خپل اکاونټ کې داسې ویډیو مخې دوی چې پاکي چرته ډرګز شو کیږي مطلب تاسو پکې سیګریټس کوي یا نور سره داسې ډرګز پکې شو کیږي نو تاسو دغه ویډیو وایلیشن کولای شي تاسو اکاونټ چې کوم دی وارننګ په راتلی شي بین کېدی هم شي دا شنه د دې سره که تاسو په ویډیو کې چرته اسلحه شو کیږي نو تاسو اکاونټ هم بین کېدی شي تاسو اکاونټ باندې وارننګ راتلی شي تاسو ویډیوز چې کوم دی وایلیشن کولای اکثر بګی داسې سکیورټي ګارډز رواني یا د دې سره نور خلک پکې مطلب بو ولې ویډیوګانې جوړې نو باقي اسلحه هم شو کی دا غي سره تاسو په ویډیو باندې وایلیشن کیږي او تاسو ویډیو چې کوم دا هغه تاسو په اکاونټ باندې وارننګ راتلی شي دا شته نور هم داسې ډېری خبرې دي خو زیاتره کوم چې غلطیاں نه کوو نو هغه د دې د وجه نه زوم په اکاونټ باندې وارننګ راځي ویډیو وایلیشن کوي او بیا وروسته تاسو اکاونټ چې کوم دی هغه بین کیږي اوس وارننګ په څو قسمه دي کله چې تاسو یو ویډیو وایلیشن وکړئ نو تاسو په اکاونټ باندې راوړي فرست وارننګ تاسو یریږئ ما دینه پس تاسو اکاونټ نشي بین کړئ خو که تاسو چرته دویم وایلیشن وکړئ نو تاسو په اکاونټ باندې راوړي سیکنډ وارننګ دا شنه که تاسو دریم وایلیشن وکړئ نو تاسو په اکاونټ باندې راوړي اکاونټ بین وارننګ اوس دا خطرناک دی دینه پس که تاسو چرته یو ویډیو وایلیشن وکړئ نو تاسو اکاونټ مو بین کیږي پرمننت به بین کیږي اوس ټیک ټاک په نږدې وخت کې دا پالیسی چینج کړي دا مخکې چې بکله ستا درې ویډیوګانې وایلیشن وکړو نو تا ته به شو کولو چې ستا په ټیک ټاک اکاونټ باندې وارننګ دی او دین پس ستا اکاونټ چې کوم دی دا به ختميږي مطلب بین کیږي اوس پر نوې پالیسی کې دا دی چې کله ستا یو ویډیو هم وایلیشن وکړي نو تا ته په سکرین باندې راوړي فرست وارننګ دویم وکړي سیکنډ وارننګ دریم وکړي اکاونټ بین وارننګ او چې څلورمې ویډیو کله ستا وایلیشن وکړو نو ستا اکاونټ بین شو اوس دا وارننګ مو لري کولای څنګه شو لري کولو طریقه دا چې تاسو به کوم ویډیو تاسو وایلیشن کړی دی هغه ته اپیل کوئ کله ورته تاسو اپیل وکړئ تاسو ویډیو چې کوم دا ریسټور شي چې ریسټور شي تاسو اکاونټ به وارننګ لري او تاسو په اکاونټ کې په کم ځای کې تاسو خپل اکاونټ سټیټس چیک کولای شئ چې څومره ویډیو زما وایلیشن کړی دی تاسو هغه ته اپیل وکړئ نو راځي په دې باندې تاسو مکمل په کوم ز موبایل سکرین طرف ته خو د دې نه مخکې تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ شیر هم کړئ نو زرا لم ټیک ټاک اکاونټ تا کله تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ کولا کوي بر په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ په سیټینګ باندې کلیک کړئ چې کله هم تاسو پر سیټینګ باندې کلیک کړئ اخر یې ته سکرول کړئ دلته کې ویل کړئ سپورټ تاسو پر سپورټ باندې کلیک واخلئ چې کله تاسو پر سپورټ باندې کلیک واخلئ درې اپشنز به تاسو ته شو شي تاسو بیا کلیک کوئ په سیفټي سنټر باندې کوم تاسو پر منس کې شو کیږي په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې کله هم تاسو پر باندې کلیک واخلئ دا به دغه شنه لوډ کیږي که تاسو انټرنیټ تیزي او که زما په شان سلو انټرنیټ د سره نو بس بیا ورته کې نه لک ټیم باخلي بیا تاسو دغه انټرفیس شو شي دوه اپشن شو کی یو د اکاونټ سټیټس بل د ریپورت ریکارډ تاسو پر اکاونټ سټیټس باندې کلیک واخلئ چې کله تاسو په اکاونټ سټیټس باندې کلیک واخلئ نو تاسو دغه انټرفیس شو ماته شو کیږي یور اکاونټ از ان ګډ سټانډینګز زما اکاونټ ټیک ته یوې ویډیو پکې وایلیشن نه دی کړی که چېرته تاسو ویډیوز وایلیشن کړی نو تاسو بدل کې شو شي هغه ویډیو ته تاسو اپیل وکړئ چې کله ورته تاسو اپیل وکړئ نو دغه ویډیو به تاسو ریسټور شي تاسو په اکاونټ چې کوم وارننګ دی دا به تل لري شي تاسو دا خامخا چې کوئ لازمي چې کوئ تاسو چېرته ویډیوز وایلیشن نه دی کړی نو که تاسو ویډیوز چېرته وایلیشن کړی نو تاسو ورته په دې طریقه باندې اپیل کوئ بیا به تاسو د ټیک ټاک اکاونټ چې کوم دی وارننګ لري کیږي په دې طریقه باندې تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ خیال ساتئ د دې خبرو به خیال ساتئ تاسو ویډیوز وایلیشن نه کوي تاسو په اکاونټ باندې وارننګ نه راځي که چېرته ویډیو وایلیشن وکړي نو په دې طریقه تاسو بیا ریسټور کوئ اپیل څنګه کیږي زیاتره ملګری وایي چې موږ ته اپیل څنګه کولای شو ماته په کمنټ کې خامخا وایي زه به تاسو له ویډیو سره کوم چې څنګه تاسو اپیل کولای شئ چې تاسو ویډیو بیا واپس ریسټور شي ماته ضرور کمنټ کوئ چې زه له ویډیو سره کوم او کنه همدغه شان پرمیټي ویډیو زه تاسو له خېجوم که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ او شیر هم کړئ الله حافظ